د درملو خراب کیفیت د ناروغانو مهاله سرخوګی د کابل ښار اوسیدونکي د درملو له لوړو بیو او خراب کیفیت څخه شکایت کوي. ډېرې ځله خو موږ چې دغه ناروغان ډاکټرانو ته بوزو نو اول خو ډاکټر چې ماته موږ ته نسخه لیکي 2000-3000 روپۍ نسخه یي، نو هغه دوا چې وخوري سره ګمده چې وي په هماغه حالت باندې وي، هېڅ تغییر نه وي کړی. بیا سب بله نسخه چې ورته واخلو هماغه مریضو سره تغییر نه وي کړی، بیا لاړ شو بل ډاکټر ته، نو کیفیت به دوا کې نشته. خلک د درملو سوداګر تورنوي چې بې کیفیته درمل په ارزانه بیه واردوي چې پر ناروغانو اغیز نه کوي، او خلک اړ کیږي چې د درملنې لپاره بهرنیو هیوادونو ته مخه وکړي. په درملتونونو کې د دې درملو ډېره کمه برخه یې په افغانستان کې جوړ شوي دي. د درملتونونو د مسؤولانو په وینا خلک د داخلي درملو په پرتله په بهرنیو درمل ډېر باور کوي. بخاطر کې دوای افغاني کې هغه کیفیت چې بهرني کمپنۍ لري داخلي کمپنۍ نه لري. ځینې شته چې ښه کیفیت لري خو خلک فکر کوي چې حتما کیفیت ښه نه دی. د خوړو او درملو د خپلواکې ادارې په وینا دا مهال د افغانستان په بیلابیلو ولایتونو کې د درملو او طبي وسایلو د تولید کابو شپږ 50 شرکتونه فعال دي. دا شرکتونه 600 قلمه درمل تولیدوي چې کولای شي د بازار 15 قلمه درمل پوره کړي. دا اداره وایي چې واردیدونکي درمل ازمویي او هڅه کوي چې د درملو د کورنیو کارخونو ظرفیتونه لوړ کړي. چنان ما کوشش کردیم که زمینه ظرفیت سازی را برشان مهیا بسازیم و موږ هڅه کړی چې کارخونو ته د ظرفیت جوړونې زمینه جوړه کړو. همدار از مود نظارت په برخه کې ټیمونه جوړ کړی تر څو د داخلي کارخونو کارونه و ارزوي او ستونزې حل کړي. داخلي ما تای که اگر در بعض جای مشکلات داشته باشن، مشکلاتشان به سر وقت برشان رسیدگی شون. د داخلي درملو د ملاتړ په مخه دغه نندارتون مدوران دی په کابل کې جوړ شو چې پکې 40 داخلي شرکتونو خپل تولیدات نندارې ته وړاندې کړل. دغه شرکتونه غواړي چې د داخلي تولیداتو د ملاتړ په مخه دی دغو درملو په واردولو بندیز ولګول شي چې په هیواد کې دننه تولیدیږي. اوس مهال پر 15 قلمو درملو بندیز لګیدلی چې هغه هم له ناقانونو لار واردېږي.